دسه خو ډیره ګورزی برامد سوله یو بیته کاکی کشمش دا شان دی سپکی دا ته سپکه دا زه د کوم دا ستاب عمر کې خو یو لاله کارو کې تا دې شاباش کلی کرکټ نو ډیر زیات خوند کی دا ټول ورته ناشتي ایستا گاڑی زو چلوم لږ ویلی عائشہ مات وی نا یو کوم دای کړو پړو سایکل لالا دادی ماندل خو وس په مټی راور رسیدل دغه سی د مخ ما بازی کوله کرکټ سره زما به هیڅ زیات مینه ما درلودل اوس برته بیا سوکه سوکه مینه زیاتیږي دادی د ګروندو خاطر روان يم د اسمان سمره خوند کی او راغه ګرو ته پوری وریاس پر ده یو ګروند خاغه دی هغه تیر واره سیما میچ کی وکي یو ګروند بیا دارته مخ ته دی اسمالزی ورته وای حالته دی نو زه اسمالزی لزان رسوم په شو باندې د لس 15 منټ لار ده شو تک نو ماته ډیر زیات خوند راکی دا بیا نوې مینه دا ده کار پر روان دی نوې مینه جوړیږي دلې به کې غټي غټي مینه جوړیږي السلام علیکم ستړی مس څنګه یاست څنګه شوکم پر کټول دی ماشاءالله ډیر بټ ستړی نری پدا دا ستاب عمر کې خو یو لاله کارو کې تا دې شاباش یا نیس کې مو جلانس کوي زنده باد اج څنګه دې دا دې لګیا دې کار کې خټي دا نو د کلی ژوند دې دا تاسو غوري شپې جدې بابا دې بیم کار کې پر زنده باد دې د کلی ژوند کې نو ډیر زیات خوند ګراوند ډیر لیر دې زبوسي سمنده وم کتي خوانه بدوي ها غدي دادی ماندل خو وس په مټی را ور رسیدلم ډیر خوندور سینم دی ماند سخاور چې شوړ هاي اډبر اگر دی وړي دی دا تاسو ورته نظم خیال چې یوزګي په جوړي المار تو غري سمره خوند کی تاسو ویندي ما په سترګو باندې ما خمه زینه سم لیدای خاص ها ما د اسمان به هیڅ زیات خوند راکی ها غرو ته تاسو غري ها کا زمنا ګرد ما په خیال چې را رسیدلې زنه وخت سو یم دادی روان یم نو وز په بیا مونډه کا څو انده کړه دې دوار سره یاران یې اسکه چی شي نو نه وړو نه سره وا اسا سایکل ورا کې وې چلو هوا ماتیج ها وې چلو ها تیرا کا زیوار دې کښنه چا کار ته ول خو غو نه بده تیرا ها فلار سایکل دې لا ګوره سو وخت مې چالو کې زوار دې سایکل و چلو خو غو نه بده یار ها دې نش پاره سبا د کی وا وره وای مې ایسه نه سایکل ها ای څه پاته خطرناک سایکل دی ها سایکل کرکټ لا روانو سایکل می راځه نا یو کوم دای کړو پړو سایکل دی لالا تا ودا خدای ما ته ډیر پیسې راکې به وزه یو ښه سایکل دروا ها ای ګور عائشہ ماتی نور ما پستر مات واخلې خپل سایکل تا د دوړ سره ورو نه است شاباش پر یو بل سره جاری شي شه دا سایکل می وچلوي کمزوري سایکل ور خیر دی لا می چ نه دی چل کړ یو دی ولاړ دی مزه ځانو رسوم چیش کوي یارانو ها پټ سپه کوي کور ته وړي ور په لګوي شه دا دا یادګار دی تر اوسه تابم کرا ولا مې بیل چې په سوا خسی دا مې حجی دی ولې سره دی بس چې څه کیا چې ولې یوشه اې ماته راکې ولې زړه دې ښ نه دی ته راکې یا ما شانت چې شانت شانت راجبیم د ډاکټر دغه وږي کیچشته وی کارچا خلا کړه ول تا غوې نه چیشته وستا چیش را اې دا خدای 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 د دې لاس پی
يوا بيتا دا كشمشتي هاي سبكة تاكي دا تاكيم دا تاكي شا دا دا سا خوديرا غورزي برامات سوالا يوا بيتا تاكي كشمش دا شان دا سبكة دا تا سبكة دا سا دا كواما انما پا زبازي بكو شا اواخ لدا تخبل شاي واخ دا غلاخ بني اوا و شا باش اي پيسي دا دخبلي دي و شا دا واس كشمش را كلون مغر واركي تا ته درکم کې د ته ورکم وس د ته ورک ش ستا جبونو خو نو ډک دی او ستا به جبو چیش ها ش دا نز ما یاران بس لګیا وس خپل کار کوي آی تاسو مله بوتي راخسی ش آی تا راخسی دی آی ستا ګاډي زو چلوم لیش آی ولی لیش به و چلوم کوم دینو زو ځم به زم در سره ټول ها ښه کوم دې تاسو لري کوم کې آی سه خلاص خو جی یار په بیلچای کوي که بلاس بیلچا ها ته راوړې زه په بیلچای څه وکړ هر کوم کې جواب بس دات بس دوم را سان دا دې را سان کا ها دې دې تمه جواب سوې ها تمه جواب سوې ولې دی وومن ته شمش غلا کړې و یا تا کړې د غلا کړې نه ده کړې نه ته کړې نو بیا زه تا ویلی وم و دې وم کړې نه یا زما یار یې نه دی ول شاب ما ژوم دی وای ته موږ وای ک مې نه وای غلا مې کړې و کړې و زه دې ویلی ول بوتیا کوله ته ما شم توپ ځوان کې نو جلا خوان دي ده زړه نه ډیر صفای دا ځوان کې ډیر سیات خوان دي دا تاسو ورته ګورئ سیند ماشاءالله ښه اوس دا دی د خیره د ګروند له خورا ورسېدلم د سمالزی ټیم را رسېدلې زما ایکس ټیم د مخه سیمه بازی کې کولې اوس وای وای راسه وم یا زه په خپل ټیم کې سی یم دا دی امی نام دادی را رسېدلې دی السلام علیکم السلام جو په خیر سید ټکټ جان الله درا ولا شهید دی په خیر ستړي مس څنګه یاست تا چا وګټي تاس دی را سبو غټه زمو لاله یو ستاس نس غټه ش چا وکی تاس دانی وک ها دو بایلی نور شیاس خیر یا شکر انو زمو شتیمه ما دی را رسېدلې دی اګه دی زمو شتیمه اګه دی و زانو را سو ما و پوری تاس یې غټلې دی بیا چینګ زمو شته السلام علیکم سړی مسی جوړ پخې واسه ته جوړ پخې سلامت تکړه تاسو دی وګټ یا مبارکان مبارکان سړی مسی سړی مس دا دی وځ مو بیا ټینګ دی موږ دا ټیم بیا ټینګ دی تاسو غټلې دی از تیس پلیئرم دا دی را رسېدلې دی ولی بای ولی څنګه نن به ټیټ چکه ولی خدای کول ان شاء الله چازیه ها ها عجیب بابا ته چازیه د چا نورلا وا شو انا وزدادی کلاړیا نورزی ګراوند ته وزدادی د خیره میچ شو کیږي وجت لایک پر دی علاوه دین دادی اوپنر راغلې دی او یو برکت امپیر سی دی امپیر زموږ د غادي کینګ دا دا امپیر دی امپیر اسو ساور دی او دا بالر دی دا بالر دی بالر بالا د ښکارا کم بالر او پروک اول بال پروک وایټ اول بال وایټ دا د ځوانان بیټینګ کوي د کلی کرکټ دی د کلی کرکټ نو ډیر زیات خوند کوي دا ټول ورته ناستي په خواځي به دا یو څه موږ ورته ناسو بدباب نو لکه موږ خدای دې زر اوټ کې دی دا دی تی دوا ورته کوي که بدبا یا مې څه څه په خوا ناستي هغه کوي او شارت